اول مقصد دي شهادت تا چتا ما شهادت کے ومی مقصد دی عمر دادا دی ما شمارش کے دریم مقصد دادا چتا پا ما اعتبار نا چتا بے دی غریب دی کو خیال ساتی نورو دا وور چتا دی تا دیر کو سوچ سمجھ باندے دا پیسہ کا ایو دا سکری کو سیوی تا چھو چا آگا سبا مخت چا چکر کئی غریب دی امداد کئی یا دی گلی بارا چکار کئی چا تا آگا چا رب دی عیسائی پر سرا دا وور پا ذریعے بتا یا سر رب دی عیسائی کو کتا نن سوچ نو ایو دا سکری بارا دا چا آگا دا آگا غلطی کئی لا مثال طور پر دی دای دے غریب او کوپری نو دا سڑی سره کو بات د بات تار چی تا بو جو کو ایسا دا چتا ووٹ ور سره استعمال کرا دا تو تا مخت بو کلا ایلا نو تا سو نو دی ووٹ لش قدر پیدا کو قدر غیو کو عزت پر کو جو ووٹ تا دا پیسې چی دا پیسې چی ګورا زکرنتا نه په پیسې ووټ وک کړ نو سبب څه چې چې کا خدای ما ته په کار کا وا بز جان کې پیسې کو چاته ته پیسې دلی آ پیسې بز جان کې ورک بیا په پسند تا ته بیا کار کو نه ته ما د دې کیسې ته مجبور بچ زلنتا ته ووټ دې پیسې درک اسابا بیا زتا نا ول آغا کر کر تما و گلی باندے پکلی تو بول پکلی تو بے باندے مختب کم جا انشاءاللہ تما چ چھوڑا ہے زبیا کا ما سی سن بھی کلی پشرے تک کی یہ چیش کا میں سن زوائے چ سو تا سو جن کی تما سی دفتر ہوتا اور مختب کو دخ کلی پارا زت دا ہر ہر کا دفتر چ کوشش کم پورا دفتر افسران سرم تھی ایم کے دا افسران سره وخت یې کړای دا یو افسر ته چې پیلو دو مړې یو کې درې لکه پاره باسلای شي بیا به دا سې کله پاتې ما ته دې کې دې په ورته کې چې دې دای د خپل تا مستحیل کې دا شای دې تا کوم فائدہ خبرې په دې رشي شي څه کوي دا مخ دا او جذبہ میں دادا دانی تاسو کلی والو والو مرتبو تکو رنائی مبارک نگا چھتو مولا وہ سب سوری چاہا مغلائی دانی کے خدای کے فکر ہے کہ چھتو دیو غریب سڑی ہم کو اٹھا ہو دا تو فکر کی ماں کا قتل مغلائی نکیرا اب ماں سارا ماں سارا سبا کا تاس رہا تو دائی مجھا تاکو ماں سارا چھو رہی برانی بل بدا تو فکر کی چھتائی ماں تک تک دا خدای مو قدر کړی دا دی جوانان ته دی کوشش سوچ او تاس مخاطب جو چې دې کلی کلی حمایي په هر میدان کې وکړي ما خپل نظریه دا دا چې زبا په هر قدم کې دې کلی کلی حمایي هر ځای ګورا دا سیف دا نظام چې دا فند سره نه دتړل جماعت افند راځي زما فند کا ناس په دې حکومت چې په دې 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 تا فند باندې راځي به باندې نام راځي ته څه شي او دا دا چې دا نازیم چې دا نور کاری جیوس کا دا کلی تر راوای شي موږ کله غټ کله دا سماشه د ټکان غاډه دې کې پارا چې ټکان نشو څنګه دا فاس ورکوا دور یا ورکاو ورکاو چې دا ګلی ته کم سے کم کمې اسې وو چې دې سره خان کار غاډه دې دې ځای کې نو خلاص په دا سوله بیا دا اسې دا قران بار دا فاس ورکاو کوشش نه وکړه چې دا ګلی ته ما جوړه وښه سي ازه फायदा ورکړي
دا صرف دا کلی دا فائدہ کو فن ذریعے ندا ما خلا دا سوچتا چک عزت ور کون کا اللہ نن بس تا سل سل چی کم گور اشکار اپ بشتار کو جب با پاس می دای کلی صدا کاس پ جی صدا دا کاس پشا تا کلی اوس پکم بس بان دی بھائی او ما چکو کا خدای سبان و کرا کرا ان شاء الله زنګ خېلو تاسو په پدا خپل ووډ باندې فخر کو چې موږ صحیح سړی ته ور کلای دا دا ما تاسو سره غدا زما هر باندې په هر میدان باندې کوشش کاوه کلی پارا ما بسیر دار دی اول ور اخلاص کړی د ځوانانو کچې ته خدای مو کرا کرا ما فخر به تاسو سره پروتي کوړه دې نه وره دې خلق سره به ما فخر پروتي اپ کلی غړي مو باندې اول به زړه سره سره کوم کبه ادا نو بیا په هرې محلې نه یو مشر ځه اپا مشران سره به ما فخر پروتي او دا کلی غړي مو کلی تصیف دی وو یا دا هغه نشته مسله دا سي غریب خلک نه یوه کلی چې چې د کور چې بیمار پروتي او دبا دور تر فتنی چې دای له ډاکټر کوی وي سي بیا به تا کلیوال دا غریب باور چې هغه وازه وال ماشا اپا یې سي به په شان شان ورکای ادای به ډاکټر ته وته بیا به تا ته دا سي غریب ته کوی چې دا به مثال کور باندې دې زوی وا دم خلیني بیا به دا کلیوال ته ورچی دا کمیټه سره به دا کار کوي هغه سره به کواړه نشي کولای بل جوش کې ته زر روپۍ دا د دې کمیټه سره هر وخت په دبر کې هغه سړي سره به په دې ذریعے امداد کوي نو ما خپل دا سوچ دا تاسو څنګه شمو پیژنئ ما دوه غړې په حال کې د کلی چې کار کوي واړو ته به پتا ده چې ما کاروبار دې دې سره کوي سڑی تنی بھی اکور تا پیسے ورنا سوچی دی دا پاسے باتا کا ہر تا ضرور مخنک انشاءاللہ بھرے کے دیو تا بتا تو تا پل حق در نسو دکا حق دار بتا تو کانا زنگی کے دیو تا سو دیر دیر بانی اللہ بھی